بی بی فاطمه ته رسول الله صلی الله علیه وسلم قسم وخړو چې بچیا په خدای قسم که دنیا کې دې څه خدمت ما ته وایا او که په قیامت کې قرآن راونی وی نو زه دې خلاصولی نشم، که قرآن راونی وی زه به دې خلاصولی نشم. قیامت بر د قیامت سپریم کورټی او وکیل به جناب محمد رسول الله وی. رسول الله با ریٹ داخل کی په سپریم کورٹ کې ریٹ. وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وی با یا الله دا زما قوم چې څومره ولاړ دی دا ستا په قرآن پورې به په ژوند کې ټوکې کولې، چې پیغمبر ګواهی وکړي د الله په عدالت کې په ما چې ده د قرآن سره ټوکې کولې زما دغه نیکم بیړه تباه شوه که نه.